طالبانو پاکستان سره هغه کار وکړ چې شل کلن جمهوریت یې نه و کړی. پنجابي پوځیان یې ژوندي نیولي. جزئیات همدې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. وروسته له هغه چې د هېواد په بېلابېلو ولایتونو کې طالب ځواکونو اتلولي وکړه او د پاکستاني پوځ غاصبانه کړنو ته یې غاښ ماتوونکی ځواب ورکړ، نو اوس پاکستان په دې لټه کې دی چې یو پلمه پیدا کړي او طالبانو سره په مخامخ جنګ کې ښکیل شي. تازه خبر دا دی چې طالبانو پکتیکا کې افغان خاورو ته راوختي پاکستاني پوځیان نیولي. پکتیکا کې یوه صحیح سرچینه وایي طالب پوله ساتو په دې ولایت کې له ډیورنډ فرضي کرښې راوختونکي پاکستانی ځواکونه نیولي دي. دغې سرچینې چې د نوم له څرګندولو یې ډډه کوله، پرون شنبه د مرغومې اتلسمه اطلاعات وروسته وویل چې تېره ورځ د طالبانو پوله ساتي ځواکونو ډیورنډ فرضي کرښې ته نږدې د پکتیکا ولایت په ګومل ولسوالۍ کې وه پاکستاني پوځیان نیولي چې په خپل سري ډول افغان خاورې ته رادننه شوي وه. د پکتیکا ولایت د اطلاعاتو او کلتور رئیس بلال حذیفه هم پېښه تاییدوي. د هغه په وینا تېره ورځ طالب سرحدي ځواکونو د ګومل ولسوالۍ په انزري سیمه کې د پاکستاني ملیشه ځواکونو سرتیري هغه مهال ونیو چې له کرښې دې غاړې ته د سون توکو راټولولو لپاره اوښتي وو. د حذیفه په خبره چې شپږ نور پوځیان له موټر سره یو ځای بیرته په تیښته بریالي شوي دي، خو یوه بله سرچینه وایي چې یاد پوځیان غوښتل افغان خاورې ته د جاسوسۍ لپاره راشي، خو د طالب ځواکونو د چټک غبرګون سره مخ شوي او اسیران شوي. په دې وروستیو کې د پاکستاني پوځیانو او طالب سرحدي ځواکونو ترمنځ د ډیورنډ کرښې په مختلفو سیمو کې حالت ترینګلی شوی او د راپورونو له مخې ځینو سیمو کې یو پر بل ډزې هم کړي دي. په همدې حال د ټولنیزو رسنیو کارکوونکي وایي چې د پاکستان پر وړاندې د طالب ځواکونو اقدامات د ستایلو دي او د لا ډیرو جدي اقداماتو په هیله دي. درنو لیدونکو، تاسو که د دې موضوع په اړه کوم نظر لرئ، کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.